Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. The doctor's discovery, Grano Malguru, Yuzal Biata Suturta, Kharag last to you. Grano Malguru, and Mamaktaus, the Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam, the Malguru Sahanda, Yo Malgiri Pada Malumatarko. Grano Malguru Katsaham, the Nabi Karim Sallallahu Alaihi Wasallam, told Malkiri and a Sahaba Karam, the Khaista Surat O Sirat Terlotunku, Hochpala told Sahaba Karam, the Daga Sahabir Rahu, the Khaist Gawahandi. همدارزه د هغه صحابي رضی الله عنه د مسلمان کېدو زیره جبريل عليه السلام په خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اور کړو د دې ترڅنګ د دغه صحابي د مسلمان کېدو څخه وروسته څو ځل جبريل عليه السلام د هغه په شکل د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوې ده همدارزه کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مختلفو امپراتوري پادشاهانو ته د اسلام د دعوت خطونه ولېګل د دغه سفیرانو له جملې څخه یو سفیر هم دغه صحابي وو همدارزه د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په دوره خلافت کې د حضرت عمر رضی الله عنه له خوا نه یوازې دا چې دغه صحابي ته د پردې کولو یا مخ پټولو حکم شوی بلکې د عمر رضی الله عنه له خوا مدینه منورې ته د هغه په داخلېدو باندې هم بندیز لګول شوی وو دا صحابي څوک د نوم څو همدارزه د محمد صلی الله علیه وسلم لخوا د کمی امپراتوری پاچا ته د سفیر په توګه استول شوی وو او هم ولید عمر رضی الله عنه لخوا هغه ته د پردې کولو حکم شوی همدارزه او ولید د مدینه منورې ته د داخلي دوه څخه منکړی شوی وو د دې ټولو معلوماتو ترلاسه کول لپاره لازمي ده چې تاسو ویډیو تر پایه وګورئ ترڅو د دغه صحابي رضی الله عنه په اړه ترتیب کړی شوی معلومات ټول ترلاسه کړئ گران ملګرو لکه څنګه چې موږ مخکې وویل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول صحابه کرام د خایسته صورت او سیرت درلودونکي وو خو بیا ټول صحابه کرام د دغه صحابي د خایسته صورت گواهان هم تیر شوي دي دغه صحابي نه یوازې دا چې یو ښکلی قد قامت فصاحت او بلاغت درلودو بلکې د ډیری او خایسته صورت درلودونکي هم وو دا صحابي دحية الكلبي نبیته چې پوره نوم یې دحیا ابن خلیفہ الکلبی رضی الله عنه دی دحیا الکلبی رضی الله عنه په خپل یو تاجر وو کله چې دا مسلمان شوی نو بیا هم هغه د محمد صلی الله علیه وسلم سره ډیره زیاته مینه درلودله کله به هم چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مخ کېدو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته به یې تحفه وړاندې کوله خو هر وخت وا نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته همدا یو خبره کوله کچرتا د پرختیا هم زما خوشاله ول غواړي نو مسلمان شه او خپل ځان د جهنم د ور څخه وساته همدا و چې د بدر د غزا څخه وروسته جبريل عليه السلام په خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته زیر ورکړ چې ډیر ژر به دحیا الکلبی رضی الله عنه مسلمان شي پدې کې ډیر وخت نو تیر شوی چې دحیا الکلبی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې وړاندې شو کله چې دحیا الکلبی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل شپن یا خانقاه او استله او هغه ته ډالۍ کړه دحیا الکلبی هغه شپن قط کړه لومړی خپل کړه او بیا په خپل سر باندې کې خودله او دغه کلمه یې ویل چې اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله او په دې سره مسلمان شو د هغه درو مسلمان کېدو څخه وروسته څو ځل جبريل عليه السلام د هغه په شکل کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوی دی په بخاری شریف کې د حضرت عثمان رضی الله عنه څخه یو حدیث شریف روایت شوی دی چې په هغه کې هغه فرمایي چې ام سلمہ رضی الله عنها یو ورځ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ناسته وه په دې کې جبريل عليه السلام راغی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره کېناستو له یو څو خبرو کولو څخه وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم له ام سلمہ رضی الله عنها څخه پوښتنه وکړه چې دا څوک دی نو ام سلمہ رضی الله عنها جواب ورکړ چې دا دحیۃ الکلب دی کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د جبرئیل علیه السلام خبرې ختم شوې جبرئیل علیه السلام واپس لاړو نو عثمان رضی الله عنه فرمایي چې ام سلمہ رضی الله عنها فرمایي چې قسم په الله زه تر هغه وخته پورې نه وم خبره تر څو چې د جبرئیل علیه السلام له تګ څخه وروسته نبی کریم صلی الله علیه وسلم راوړل شوی وه د مسلمانانو یا د صحابه کرامو سره شریکه کړله ما تر هغه وخته پورې په هغه باندې د دحیا الکلبی ګمان کولو همدارز کله چې د هجرت په وم کال باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مختلفو امپراتوریو پادشاهانو ته د اسلام د دعوت خطونه ولېګل نو دحیۃ الکلبی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لخوا د
روم د بازنطین امپراتوري پادشاه هرکولس ته د سفیر په توګه ولېږل شو. ځکه چې دحیۃ الکلبی یو تاجر انسان و او هغه پوهېده چې د چا سره څنګه خبرې وکړي او د هغه پر مخ کې څنګه وړاندې شي. دحیۃ الکلبی رضی الله عنه څنګه د هرکولس سره مخ شو، د هغه پر وړاندې یې څه وکړل، د هرکولس سره د هغه څرنګه خبرې اترې وشوې، څه سوال جواب وشو، د هرکولس څه جواب و، په دې باندې به انشاءالله العزیز ډېر ژر یو بله ویډیو جوړه کړو. همدارنګه دغه صحابي یعنی دحیۃ الکلبی رضی الله عنه ژوندی و چې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دورې خلافت راورسېدو. که څه هم په دغه وخت کې دحیۃ الکلبی یو معمر یا د پوخ عمر شخص و، خو بیا هم د هغه صورت او ښایست د یادونې او د ذکر وړ و. همدا لامل و چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مدینې منورې ته چې د اسلام مرکز و د دحیۃ الکلبی رضی الله عنه په داخلېدو باندې بندیز ولګوه. او که بیا هم دحیۃ الکلبی رضی الله عنه مدینې منورې ته داخلېدو، نو هغه ته حکم و چې خپل مخ پټ وساتي او پرده وکړي تر څو ټولنه د فتنې او فساد څخه په امن کې وساتل شي. دوګرانو ملګرو، دا و د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ټولو ښایسته صحابي دحیۃ الکلبی رضی الله عنه چې د هغه په اړه موږ تاسو ته لنډ معلومات وړاندې کړ. امید ده چې خوښ شوی مو وي. نو د ویډیو لایک کول، همداراز په سوشل میډیا یعنی په ټولنیزې رسنیو فیسبوک او واټساپ باندې د ویډیو شریکول مه هیروئ، تر څو نور ملګري هم د دغه ښایسته صحابي رضی الله عنه په اړه معلومات ترلاسه کړي. ان شاء الله العزیز ډیر ژر به د یو بلې معلوماتي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. تر بیا ته مو په پاک الله سپارم. د الله په امان.